ډېر غله دي دا اوس رالو دا لیټا بل هغه د مخکومه چې ګفټ مې پکاري هغې دپاره د ګلونه پکې پرتې دي ناوې د ویرو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ساس روز ساس ملګری حماد احمد ثوابیوال ستاسو خدمت کې حاضر دی نن راغلی وو په ویکینډ باندې چې کوم نن د ناوې د ویرو خواته راغلی وو او شاپینګ به کوو نن چې کومه نن زموږ چھوټي ده خیره او شاپینګ لرو دا ښکارېږي دا وروستو بیک سایډ ته کومه علاقه ده هغه ته ښکارېږي نن ناوې د ویر ته چکر در کوم د ناوې د ویر دی او دې کې چکر در کوم چې دې کې کم کم برینډونه دي او کم کم شاپینګ مال دی هغې کې به نن چکر در کوم زموږ چې کوم ویلاګ دی هغه په شاپینګ مالو کې دی او شاپینګ به مو کوو د خیره که څه پکې خوښ شو نو شاپینګ به مو کوو تاسو سره یو ویلاګ جوړ کړو بیا په خپل چینل باندې تاسو سره شیر کوم حماد احمد ثوابیوال چینل به تاسو سره میلاویږي د خیره نو راځئ تاسو ما نن د ناوې د ویر وزټ کوم راځئ موږ سره اوسئ مال دوردن نشي خیر امین دروازه دا اوس ناوې د ویر را انټر شو خیره او ویلاګ هم چالو دی خیره دا پکې آیسکریم دکان نه دی پکې او بهر دی پکې مزیدار ویلاګ تازه بنا کړی نن ویکینډ فلم دی ګرځو ناوې د ویر کله چکر در کوم د خیره راځئ موږ سره هغه یې وړو لپاره ګیمونه دي او روان یو مخکې فارم جاري دی ګورو پکې مزیدار ونه دی کپړو لپاره یو شاپینګ مال پکې ګورو چې شاپینګ پکې هم لږ وکړو خیره سیټ ته پکې ګړۍ دي او پرفیومونه پکې مزیدارې په کمره کې چې کومه خوشبو لپاره پرفیوم هغه د تاسو دی سره میلاویږي هغه د کوم دی ډېر مزیدار دا تاسو ښکارېږي زبردست پرفیومونه پکې او ورسې او دې نه د چارج دپاره سیسټم نه پکې او کمره کې چې ځان ته ولې زبردست غوندې خوشبو کوي تاسو ښکارېږي دا پکې د ځان شوقون په تقریبا په 14 یورو دی پکې او 12 یورو دی پکې تاسو ته پر دې کې به خوشبو واچي دا خپل لیده پکې واچي او چارج به ورته ولګي نو اټومیټیک به دا سټارټ شي کمره کې به خپله خوشبويي خورئ د خیره یو شارټ غوندې ویډیو مې تاسو ته درکړه دا پکې ورټ دی بیا 29 یورو باندې پکې ناوې د ویر اوس مخکې مو ورځو مخکې ګورو چې څه دي شاپینګ مال کې هغه سره شیر کوم د خیره په ناوې د ویره کې د نن د ویکینډ کې د چکر در کومه او دا در باندې ګورم د خیره مخکې م سفر جاري دی د خیره ایټالیا ته دوی کې شاپینګ کوو د خیره زارا کې به ګرځو برینډو درته نن ښیم د خیره په شاپینګ مالو کې د خیره دا ټول دا یو برینډ دی شاپینګ لپاره دا ډایمنډ والا چې کوم برینډ ګړۍ او دغه ځای میلاوي دي دا پکې مخامخ یو بار دی دا ډېر مشهور بار دی دا پکې د بیګونو لپاره ما قسم بیګونه رنګارنګ او برسونه پکې ده ښځو والا
دا پکې د کور د سامان چې کوم شاپینګ مال دی هغه پکې پرېښود دي کوم سامان دی یو نوی شاپینګ مال پکې کولاو شوی دی پریمارک په نوم باندې هغې ته ورځو هغه یې ډېر خلک صفت کوي نوی پکې کولاو شوی دی ډېر کپړې دغه پکې ملاوېږي نو نن به پکې مونږ چکر وو دا نن چې کوم ویکینډ دی دا به هغې کې وګورو چکر به وکړو شاپینګ به پکې وکړو که څه پکې خوښ را خوښ شو او دا تاسو ته پېژنې نن د ویکینډ چې کوم دغه دی په ناوې د ویرو کې توره غوبل دی او مخکې روان یو سفر هم جاري دی دا پکې سړو لپاره پریمارک چې کومې کپړې دي نوې دې اوس نوې کولاو شوی دی دننه ورته هم ورځو تاسو بهر شوکومه نیمه خوا کې دا غټ بهر دی بهر کې یو بل دا پریمارک مخامخ ولاړ یو وردو دا پریمارک مخامخ رالو او وردو بسم الله کوم شاپینګ پکې ګورو که څه په ګډه پورې رالل نو وابلو پکې وړې بل ته به ورسي د دنیا شاپینګ مال راځئ موږ سره اوسئ دا وګورئ دې شرټونو ته وګورئ سم کوردلې وتې اوس راووتې د پریمارک کې مو شاپینګ خو نه شو وګرځېدو مزه یې ونه کړه تا سره یو بل کلیوال دی کلیواله څنګه چل دی کلیواله څنګه ښې جوړې برابرې دي خرڅري دي خپله نامه دې ووایه وکې زما نوم سید نجیب دی کوم ځای سره تعلق ساتي زه د افغانستان سره تعلق ساتم دا زموږ ګران انډیوال راغلی دی شوپینګ ته راغلي بس ګرځو راګرځو ګورسو چې خوښوو راخوښوو ناوې د ویرې که راغلي وو خو ده سره ملاقات شو ما دې به هم په دې ویلاس کې تاسو سره په ملاقات وکړم د خیر تاسو سره څو خبرې شیر کړي د خیره اوس را ځو مخکې روان یو پریمارک کې ونه شو دلته ځو هلته کې شاپینګ کوم په تاسو سره ویډیو شیر کوم د خیره او دلته خو هغه مخامخ دا ایټالیا ته ورسېدو د خیره او ویډیو در سره شیر کوم د خیره ډېر زیات زبردست ده او نن هغه دی ویکینډ ډېر زیات مخلوق راغلی دی او دا په ناوې د ویرو کې ګرځو تاسو سره ویلاګ جوړوو او بیا به سره یوټیوب چینل شیر کوو دا اوس رالو دا ایټالیا ته انشاءالله راځئ ورځو دا رادننه شو اوس دې کې وګورو دې کې ټي شرټې مې شرټې ګورو بیا تاسو سره شیر کوم د خیره کلیواله څه پکې وګوره که نه ټي شرټې خوښېږه څه ګورې دا پکې دا پکې شاپینګ مال ته رادننه شو دا پکې پینټونه دي مونږ پکې ټي شرټې ګورو ځان له بل هغه د مخ تړم دی دا تر ښکارېدی شي دا اوس مونږ دا ایټالیا کې شاپینګ ورسره لږ ډېر او یې مخامخ ولاړ یو او مخکې روان یو نور در سره ګورم چې زارا ته اوس ورځو نور چې کوم برانډونه دي هغه ته سکرین باندې شو کوم اوس ناوې د ویرو کې ولاړ یو او زموږ لا شاپینګ جاري دی مخکې ګورو هېڅ صورتحال یا تاسو سره په ویډیو کې شیر کوم راځئ موږ سره اوسئ اوس روان شو مخکې ناوې د ویرو کې روان یو دلته خو شاپینګ وکړو اوس زارا سیټ ته ورځو زارا دلته هم په سکرین باندې شو کوم زارا برانډ ته ورځو او دا پکې یو هغه دی دنیا شاپینګ مال یې دلته کې او زبردست شاپینګ مال یې دی سپورټس دپاره چې کوم هغه دي پکې پکې ملاوېږي او دا پکې یو بل برانډ دی برانډ دی ښکارېږي اوس رالو کوم مخ ته دا پکې 3 پیس سکوټونه والا دی دا به سکرین شاټ کوم سره ډېر زیات ګران دی
دا پکې لیډیز والے دي لیډیز شاپینګ مال پکې دا پکې د بوټانو دي پکې او موږ سره په ګوپرو کې ان بیټري هم کمزورې ده کمه ده داسې کا او بیا هم ویلاګس کمپلیټ کوو چې تاسو سره کمپلیټ ویلاګس جوړ کو شیر کوم د یوټیوب باندې دا وګوره سیلینګ ته ټولې ول بوتلو موتلو باندې کړی بوتلې پکې لګولې سیلینګ کې ډیکوریشن ول داسې کړی دی دا وګوره لاندې زموږ لګا هم بدل لاندې لګا راجو زارا سیٹ راجو زارا سیٹ تا پس بخاری کی زارا برینڈ سکا راجو سا زارا چې کوم بهترین کم برینډ دی هغې ته م ورځو هغه هم تاسو سره ویډیو شیر کوم زارا باندې بسم الله کوم راځئ ګورو که څه پکې مو خوښ شي نو شاپینګ وکړو او چکر به پکې ولګو او تاسو سره به ویډیو شیر کوم کارېږي راځئ زارا ته راځن شو Quale perfume di? Dapat kita, kau bisa jadi ada. Kamu pakai ukatel, kamu pas selama ni pakai sona lagi, harus warlu landi full imbirta. Aku pakai guru branded, pakai minta sashopom na kira. زارا کې هم دله چکر درکړو او زارا نوسته خیره زمونږ اوټ شو اوټ کېږو د خیره اوټ سایډ ته راغلو او دې خوا پکې چې زارا برینډ چې دی نو دا د لیډیز دی او دا مین والا دی مخکې ورځو پکې ټول طرف ته چې دی نو بشکه به اوس راشي بشکه راته هم پکې شو کوم دا جګ هم دی او برینډ دی ایک هم هر قسم کپڑے مل جائے گی دا بشکه والا دلته راغلو دې سایډ ته پکې یو بار دی او بس لاندې ورځو لاندې چې کوم دی نه فولینګیر ته ورځو هغه در سره هم شیر کوم هغې کې هم څه شاپینګ وکړو هغه ویډیو در سره هم شیر کوم د خیره زمونږ چې نننی کوم ویلاګ دی په ویکینډ باندې راوتي په چکر باندې او ستاسو لپاره یو ویلاګ جوړوم امید لرم چې ستاسو ډېر زیات خوښ شي د خیره لاندې ورځو فولینګیر ته راځئ موږ سره اوسئ لاندې ته هغه خیمه او لاندې کوم ایریا دی
دا به اوس روان شو په لیفټ کې لاندې ورځو او کولمبیر ته ورکوزېږو. کولمبیر د دې ځان شوپ هم وګورئ څه ښکارېږي. لاندې ور کولمبیر دی ورځو په شاپینګ مخامخ بار ته وګورئ او دا کیمره به راته وکړو تا وردو کې نننوی ویلاګ به انشاءالله ستاسو ډېر زیات خوښېږي او کوشش کوم چې زبردست ویډیو جوړه کړم تاسو ته یو باندې شیر کړم رالو لاندې او کولمبیر سره رادنه شو کولمبیر ته راانټر شو. ښایي اوس دا کولمبیر نه راووتېدو خو هغې کې وخت نه شو بس زمونږ په خوښه نه راځي. اوس یو بل شاپینګ مال ته دننه کېږو دې کې ګورو چې دا دې کې مو خوښ شو هغه راته دې کې دې ته به راانټر شو ګورو چې دې کې ګورو راووتو دلته هم څه شاپینګ وکړو شرټونه مو واخیستله او مزه یې وکړه زبردست ځای و او ټي شرټ مې پرې خوښه شي په پوره مارکیټ مې خوښه نه شي خو دلته هم خوښه شي بس رالو یې سره ویلاګ ته هم کمپلیټ کېدو کې دی خبر در سره ډېر ژر میلاوېږي د خیر په یو چینل باندې ښایي دا اوس زمونږ شاپینګ وکړو او روان شو د خیر واپس دا هغه زوړ ځای دی بیا رالو بس اوس خوب کېږو د خیره دلته کې او ناوې د ویرو چکر هم در باندې ولګو د خیره امید لرم چې ویډیو به هم ډېر زیات خوښه شي په دې کې درته یو ځای ښیم چې دلته کې ګلونه هم تاسو ځان له په ماشین نه هم رایستې شي تاسو ته ښکارېږي دلته به ATM कार्ड बता देना कि चार्जेस क्लिक प्रकार आई दफा घूमने पे रहती थी तस्वीर के अंदर लगा कर कार्ड बोर्ड के पिन बोर्ड के कम नंबर वाले के कम दिन में आती दिन लगा और बिल्कुल एंट्री शुरू से पंद्रह फिर ऐसे एंट्री की बस आई सर्विस करती हाउस खैर आजा राउट खैर दरवाज़ा की व्यवस्था ها زمونږ د خیره چې کوم ویلاګ هغه د خیره کمپلیټ شو اوس ناوې د ویرو نه آوټ سایډ حاجي د ناوې د ویرو چکر مې ارمان د خیر ولګو او ویلاګ زمونږ د خیره کمپلیټ شو او دا اوس د ناوې د ویرو نه آوټ سایډ ته ولاړو د خیره او زمونږ چې کوم ویلاګ کمپلیټ شو د خیره او اوس خپل ور حماد احمد ثوابیوال له اجازه ورکړي چې هر ځای خوشاله باد اوسئ دعاګانو کې یاد ساتئ او ویډیو زیات لایک کړئ ملګرو سره او کمنټ وکړئ د خیره چې نوې ویلاګس سامان جوړ کړو د خیره اوس چې هر ځای خوشحاله آباد اوسئ په دعاګانو کې یاد ساتئ په لوی الله سپارم الله